أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ونادى أصحاب الأعراف ونادى أو أواز بوكي أصحاب الأعراف صاحبان الأعراف يعني جكم خلق أعراب بان موجود بي آخلق بأوازوكي رجالا سخلقتا يعرفونهم جدی با پیجنی دا خلق بسی ماهم پا علامو ددوئی یعنی جہنمیانو تبا آوازو کی زکر دی با جہنمیان پیجنی قالو دی با اوئی ما اغنا عنکم ما اغنا لرینکو عنکم استاسونا جمعکم ڈلی استاسو یعنی تاسونا استاسو ڈلی چکم پا دنیا کی وا او تاسو پی نازی دی آرل خستاسونا عظام لرینکو وما او اغا كنتم جوي تاسو تستكبرون تاسو تكبر كاو او تاسو كنت تكبر كاو فخر غرورم كاو اغس شو اوست تاسو دا اللہ تلا عذاب لرکی کنا او تاسو کو دنیا کی دا خبر اکولا چی دا مومنان با اس چاری جنت تلال نشی دید اللہ تلا دا رحمت امیدوار ندی نو گوری کنا ایتا خو اللہ تلا جنت ورگو اها اولائی آیت اغا جنتیان چی دی مومنان چی دی اللذین آکسان اقسم تم ستاسو بقسم خوڑ پا دنیا کی لا ینالوهم چی او بنرسید ویتا اللہ دا اللہ تعالی برحمت رحمت او دخول الجنت او ویدد خوال تلاوی چی او دخول الجنت داخل شی جنت لا خوف نبویر علیکم بتاسو باندی ولا انتم او نبویی تاسو تحزنون چی ام جنی غیبا ونادى أصحاب النار أو أواز بوكي صاحبان دور يعني جهنميان جهنميان جي تنشي پا غذاب كي دي بجنتان تاوازو نشورو كي سبواتوي ونادى أصحاب النار أو أواز بوكي صاحبان دور يعني جهنميان أصحاب الجنة صاحبان دا جنت تا يعني جنتان تا أن أفيضو چراتوي كي علينا پا منباندي من الماء دوبونا انو برا بندر آدوئے کہ دا عظم رمل لکمشی او مما ید آغینا رزقكم اللہ چی ترکل لتاس تا اللہ تعالی انہا علماتون دا لراکی لخوراک راکی چی اخرو نو جنتیان موت بجواب کی وی قالو ابوائی دوی جنتیان ان اللہ چی بشک اللہ تعالی حرمهما حرم کل لتادوانا علی الكافرین پا کافرانو بندی اللہ تلا دا جنت نعمتونا و درنگی اخوبو اغا پا جہنمیان بانی حرم کری دی اللذی آکسان دی اتخذو چین سلو دینهم دن خپل لہوان ٹوکی ولائبان او لبی دیکھو دا اللہ تلا دن پوری ٹوکی کولی او لبی کولی سیشوا نبلا مانا مبسر نکرام کئی چی لہوان لبو توی او لائبان تماشی توی و غررتهم او دوکا کی اچھولی ودوئی الحیات الدنیا جند دنیا او گرد دا کافران چی دی دی پا جند دنیا بانی نازی دل او دی اغی دوکا کی اچھولی دی ویچکنی بس دی جند بس دا جند دنیا دی او دین ایلاو بیا سنیشتا فالیوم پس نن رزی نن ساہو من بحیر کو دوئی این من بپریک دو دوئی کمالک سرنگی نسو چی دی حیر کرو لقاء یومیهم ملاقات دو رزی خوالی حازا چی دادا یعنی رز دا قیامت وما کانو او اغا چی ودوی بی آیات نازمون پایتنو باندی یجی حدون انکار کون کی اندی زمون دیتون نا انکار کون من آیتون نمنل اوز دی پا جہنم کی براتی ولقد خامخا پتا کی سراج ناهم من راوڑ دوی تاب کتاب ان کتاب قرآن فصلنا ان من راوڑ لیت قرآن فصلنا من بتفصيل سر بيان کرده دا قرآن على علم بعلم سر ودن جدایت تي ورحمت نو رحمت تي لقوم يؤمنون لقوم دبار داس قوم يؤمنون جي ما نرولي هل ينظرون دي انتظار نكي إلا مگر تأويله دا انجام دا دي يعني قرآن كي چكم عذابون ذكر دي دي داغي
انتظار کی تعویل ہو کی ضمیر قرآن تراجی دیکھا اندی دے انتظار کی چی اورے چی غذاب راشی کنا چی دی منگ دا غذاب نا یرے دا مومنان دا پیغمبر منگ یرے و آیا دی دا غذاب انتظار کی غذاب براشی خوا یوم یعطی دا سی ورز یعطی چی راشی تعویل ہو انجام دا غی دا داخت کی قرآن کے چکم عذاب ذکر دے تاہی انجام براشی آقبت براشی یقولو ببوائی دوی اللذین آکسان نسو جغیر قنو دا قرآن من قولو مران دینا سبوائی قد جاعت رسول ربنا قد جاعت پتا کس راغلو رسول ربنا رسولان رب زمانگا بالحق پا حق سرا دیو بیادا اوے چی آو من تا خو پیغمبران را غلیو خو آیا او سوشتا چی من دی عذاب نخلاص کی فحل لنا فحل پس آیا لنا زمان دا پارا من شفاعا دو شفاعت کون کنا فحل لنا آیا بس شتی زمان دا پارا من شفاعاینا دو شفاعت کون کنا فیشفاعو چی شفاعتو کی لنا زمان دا پارا سوشتی چی من دا پارا شفاعتو کی او نردو یا منگ واپس اولیگی دنیا تا نفنامل پس منگ عملو کو غیر اللذی علاوہ دا اغینا کننا چی وو منگا نعمل چی منگ عمل کاو یعنی منگ چی مخی کم عمل کاو اپریگ دو عمل لگو او مومنان شو اللہ تعالی حکم امنو ویا سوچتے چی منگ دنیا تا واپس اولیگی یا منگ دا پارا شفاعتو کی منگ دنیا عذاب نخلاص کی بیا خوبال تکی ندی دا خبر پکار نرازی نوہ دے دا خبر منلیشی قد خسیرو و تحقیل سرا دی نقصان ورگو انفسهم قلو زانونو تا و ضلو رکشو انہم دو دوینا ما آغا خدایان معبودان کانو شبودی یفترون چجوڑاولی ان ربکم اللہ انا بشک ربکم ربستاسو اللہ دے الذي أغزات خلق السماوات جبدا كردي أسماننا والأرض وزمكا في ستة أيام فمقدار نشبق رزوكي ستة أيام نشبق رزي نشبق رزو نكم رزي مراد دي بديك دو قول دي يو قول دادي چي نشبق رزو ناد دنیا شبق رزي مراد دي بيا بسنگ مانا كو بيا بداس مانا كو في ستة أيام فمقدار نشبق رزو يعني سمرا مقدار چی دنیا شپا گرزی دی سمرا مقدار کی اللہ تعالی دا غزمکا اوسمان نپیدا کردی یا کچھ دی شپا گرز دا مراد دا آخرت اگا شپا گرزی وی بے بدا سمانا کو فی ستتی ایام پا شپا گرزو کی دا آغا عالم چکم شپا گرزی دی چی دای مقدار اللہ تا معلوم دے دا آغا شپا گرزو پا شپا گرزو کی اللہ تعالی بیادا زمکا اوسمان نپیدا کردی خواہ تفصیل بیا مخکنو سورتونو کی راغلے دے چھے اللہ تعالیٰ دے دوار رز نواخلا ترجمی رز پوری پدیش پک رزو کی زمکا اوسمان نا پیدا کردی دے نئے دوار پیل دے دو رز کے اللہ تعالیٰ زمکا پیدا کردی دا او بیا نہیں شروع دے دو رز کے اللہ تعالیٰ غرونا او سندو نا پیدا کردی دی او دارنگی بیا دا جمی او زیارت دو رز اللہ تعالیٰ اسمان نا پیدا کردی دی و اسمانونا او دا خالی رس پکی جدا دا عشان خالی دخا نو اللہ تعالیٰ وی پو شپاگو رزو کی زمکا او سمون نا پیدا کردی دی داو اللہ تعالیٰ پیو رس کی پیو سات کم پیدا کولی شو و دا شپاگو رز جت منتا اللہ تعالیٰ فرمائی دیکھ منتا و سبق را کئی تاسو یو کار کوئی و ترتیب سرے کوئی خا دیکھ منتا ترتیب یو سبق را کردی شوی دی ثم استوابیا ارادو کر اللہ تعال اللہ عرشی پا عرش باندے پا تخت باندے اس استواء علی العرش پا تخت باندے قائم دل ندی سمت لب دی نویان بس آتی چے استواء علی العرش چکم دا نو دا دا اللہ تعالی دا شان مطابق چے اللہ تعالی سنگ پا تخت باندے پا عرش باندے قائم شو دا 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 شان سرخائی من پا دے کی دا سوچ او فکر نشو کولے چے سنگ یو بادشاہ یو تخت تاو خیجی او کینی پا تخت باندے پا کرو سائے باندے نا دا دا سوچ او فکر کول او دا سی فکرون نکول لا عبس دی او دا ایمان کا مزور تیارا ولی دی وجنا پا استیوان لرش بانے ایمان لا رالل چی اللہ تعالی شان سرسن خائی
الله تلا پاش بانے استوا کرے دا عرش بانے قائم دے نور دے کی تفصیل کی تلل دا دے سڑے ایمان کا مزور کی خواہ لہذا تفصیل کی بے نظیر لیر یونشی لیلا را خورای شپی لرا یعنی نشپی اغی تیاری لرا النهارا پورز باندے یعنی پرانا دورز باندے یطلبوہو چطلب کئی او لبو کی دا زمین چی دی دا شپی ترازی دیخوا یطلبو طلب کی دا غشپا ہو دیورزی لارا حسیزن پا مند مند باندی یعنی دا شپا چی دا دا پا دورزی روزی پسی روستو پا مند مند را روانوی ززر را روانوی او دا غشپا چی دا رس چی دا دا شپی پتکی خوا دا رس چی دا شپی پتکی نو تیارشی والشمس واللتلا نور پیدا کرده ده والقمر اسپوگ مه پیدا کرده والنجوم اسطوره پیدا کرده مسخرات چه مسخر ده لگیا ده بی امره باکم ده الله بانده علا خبردار لهو ده الله لرا الخلق پیدا کرده والامر او حکم ده فیصل ده تبارک الله برکت والده الله تعالی یعنی برکت ورکون کے دے اللہ تعالی رب العالمین چپالون کے دے دے مخلوقاتو ادعو ربکم رابلی رب خپل یعنی دعا وارد رب خپلنا تضرعا پا جزائی سرا وخفیتا او پو پٹا باندی انہو بشک اللہ تعالی لا يحب المعتدین نخخی تجاوز کون کی سودہ دا تجاوز کی خان دعا کی تجاوز سے دی دعا کی تجاوز دا دی چی انسان دا محال سیزنو دا اللہ نا سوال کی تو سیز محال لینا ممکن دے دے سوال کی یا دا گناہ سیز سوال کی دا اللہ نا گناہ نکار سوال کی وقت نا غاری دا پا دعا کی تجاوز دے نا بلکی جائے سیزنو غار دا اللہ تعالی نا خام او ممکن سیزنو دا اللہ تعالی نا غار ولا تفسدو او تاسو فساد مکوئی فی الارض پس مکہ کی بعد اصلاحی ہا رست دو صحیح کی دو داغی رست دو اصلاح داغینا ان چکلا اللہ تعالی انبی اکرم راولی گل اوز مکہ کی اصلاح رالا اوز مکہ روغ شوا در مکہ پسادو نا ختم شو متاسو بیدائی نا رستو فساد مکہ پس مکہ کی در مکہ آکواری مماتوی ودعو اورابلی اللہ تعالی لرا خوفا پو یری سرا و طمعا او پتم سرا خوفا یعنی پا یری سرا اللہ تعالی دا عذاب نا یرا کوئی و طمعا او پتم سرا اند اللہ تعالی دا رحمت تم ساتی ذکر چی ایمان چی دی دا دا خوف او دا تم مزد کی دیخا چی انسان دا کی فتر چی یریگ دا اللہ تعالی نا اللہ تعالی دا عذاب نا او دا رنگی دا اللہ تعالی دا رحمت و بیل ساتی دا دا ایمان آمار تبا دخا ان رحمت اللہ بے شک رحمت اللہ جدے قریب نزدے دے من المحسنین نمحسنان سرا یعنی دنکی کون کتا وہو اللہ ذا اللہ تعالی اغزات تے یورسلو چرا لیگی الریاح بادنا ہواگانی سلائی بشرا زیر ورکون کی بین یدی رحمت اولان دے دو رحمت اللہ اولان دے دو رحمت اللہ یعنی دا اواغانی چی دی دا زیری ورکی دا چی مخکر آشی و پسی رستو آگا باران راجی رحمت نبراد اللہ کی باران دیخا یعنی دا ہوا چی دا دا زیری دی دا اللہ تعالی دا رحمت دا باران دولان دینا حتی تردی پوری ازا ہر کلا اقلت چی اچھتی کی صحابا وریزی ثقالا ترنی سقناہن روانکو مندغ وریزی لبلد میت خار ملتا زمکی ملیتا فانزلنا پس منگا نازل کو ان منگ را اوارو بیہی نداخی وریزونا الماء بو فاخرجنا پس منگ را اوباسو بیہی پدی بوسرا من کل استمارات ہر قسم میوی کذالک دارنگی نخرج الموتا منگ را اوباسو ملی لعلکم خائق تاسو لرا تذکرون چنسیتو اخلی انہی سنگا چا منگا یو اوچ از مکا چاہے کی سرغن نکی گی منگ باران اوورو و داغین اشنگا یاراو باسو دا آشان دا مولی چی پا کورنو کے براتے دی دا خاورو لاندی دی دا ملہ تلا فرمی منگ احمد کی
دوباره جندی کو خا ندی جندی کل من تگران ندی وی والبلد الطیب او خار پاک چی دی یعنی زمکا پاک چی دا یخرج روزی نباتوهو زرغنات آغی بإذن ربه بحكم درب خبل یعنی پاک خورا این خکل زرغن روزی ان داد مومن مثال لغا چکلا اغا ایمان راڑی بیا تعالی تعالی بحکم سردا غدلا سلونا دسترگونا او داریو اندامنا دالله تعالی حکم صادرگی او دالله تعالی تابداری کی دالله تعالی فرما بردار وی والذو اغا زمکا خبوسا چی اغا ناکار وی سبی ناکار وی بیکار وی لا یخرجو نراوزی زرغنا دا اغی الا مگر نکی دا لگا یعنی کئی بانی بارانوشی کنا دا اغی اغا زرغنا چی دا اغا نراوزی بلکه زیب زیبانی کچتا کئیو تیغ راوتی بی اغا بوی نورا کرم بی خوا این دا دا گدانگار سلی مثال لی خوا چی اغا عمل تا نتیاری گی او دا اللہ تلا تابداری نگی کذالک دا رنگی نصرف الآیات من بیانو آیتنا لقوم داس قوم نبارا یشکرو تشکرو باسی لقد او قسم دی خامخا ارسلنا من لگلو نوحا نوح علیہ السلام الى قومه قوم ددتا فقال پس افرمائی نوح علیہ السلام یا قوم اے قوم زما اعبد اللہ عبادت کوئی دا اللہ تعالی ما لکم نشت تاسل را من الہ سوک معبود غیره ما سوا دا اللہنا نوح علیہ السلام چا اللہ تعالی راولی گو نوح علیہ السلام خبال قوم توی ناکی چا اے قوم دلت لا عبادت کوئی زکش نوح علیہ السلام قوم پا شرک کیا تشیو دادم علیہ السلام نرستو مفسرین گرام فرمائی چا لسو قرن پوری دادم علیہ السلام اولاد کے شرک نوخا بیچ لس قرن تیرشو گوری قرن ستاوی دی تفصیل ما یا ویڈیو ککڑے ہم دے مختصران واوری قرن دیکی راجح قول دا دے کنا چی سل کالا دا یو قرن ویخا یعنی تقریبا سو نہ ساو کالا یا زر کالا چی تیرشو تراغی پوری دا آدم علیہ السلام پا اولاد کے شرک نو موحدینو توحید کائلو چی کلا نہ قرن تیرشول نہ قرن نوستو بیا سو نیکان خلقو چی داغی ذکر پسور نوح کے اللہ تلا کردے نصر یغوث یعوق او ودو سواع دا داغی نمونو خوا ودو سواع یغوث یعوق او نصر دا نیکان خلق چکل وفات شوال دی سر دی خپل کوم دی رمینو نو دی داغی اغا تسوران جوڑ کلل چی تسوران بے پو دا کی لگولو زن سرا حرزے کی لگولو او دے دا پار لگولو چی دا دی دا یاد منگ سرا تازہ بی منگ تا یاد بی بیا وقت تیر دو سرا سرا چکلا دا دی دا خلق ملشول لی بچی رالویشول نو آغی دا آغی مجسمی جوڑے کلی دے دخ کا نکانو خلقو بیا وقت تیر دو سرا شیطان دخ کا خلق دا دی مجسمو پو عبادت باندی شورو کلل عبادت بیو تکاو نو پا شرک کی اختا کلل نو بیا داغا خلق پا شرک کی اختا شول او دبوتانو عبادت بیکاو اللہ تعالی نوح علیہ السلام راو لیگو نوح علیہ السلام و تفرمائی چی اے قوما ستاسو معبود خویو اللہ تعالی دا عبادت کوئی داغا نماسی وانے بلتے بلچا عبادت مکوئی ندو قوم سے جواب ورکو ندو قوم ندی تقزیبو کو نحنیم سوکال نوح علیہ السلام قبل قوم تتا دعوت ورکو اپو شماری وسو کسان مسلمانان چول اول دا نوح علیہ السلام پر بخندگان کولی اغطی وید دروغ نسبت کاو بیا اللہ تعالی بدی بنی غذاب راوستو توفان پی راوستو دا ابو پا شکل کی اور طول اللہ کل لغا انی بیشک زو اخافو یریگ ما علیکم بتاسو باندی عذاب یوم نعظیم دا عذاب دو رزلوینا قال الملعو اوی مشرانو یعنی سردارانو من قومی دا قومنا انا بشک منگا لنا راکا ونو تالرا فی ضلال پا گمراہی مبین خکارگی قال امینو علیہ السلام یا قوم اے قوم زما لیس بی ضلالت نشت پا ما بان گمراہی ولیکن او لیکن زو
رسول رسولی ما بیو رب العالمین دا جانب دا رب ان جانب دا پالون کی دا مخلوقاتو ابلغکم رسوم تاسو تا رسالات ربی پیغامون دا رب خپل وانصحو او نصیت کوم لکم تاسو تا واعلم او زپوهیگم من الله دا جانب دا اللہ تعالینا ان دا وحی پذریه سرا ما په هغه څه باندې الله تعالی مونږ تاسو کې نه پوهېږئ نو چې نه پوهېږئ نو پوهه سړی خبره منئ که نه. او عجبتم آیا تاسو تعجب کوئ ان جاءکم چې راغلل تاسو ته ذکر ذکر نصیحت من ربکم د جانبه د رب ستاسو علی رجل په داسې یو سړی باندې منکم چې ستاسو د جنس نه دی ان تاسو دا تعجب کوئ چې زه ستاسو د جنس نه یم انسان یمه بشر یمه تاسو څنګه تعجب کوئ چې ته پیغمبر نه لکه څنګه چې د مکې مشرکانو نبی علیه السلام باندې اعتراض کړو چې الله تعالی پیغمبر رالېږلی غوښتل نو په هغه تبه رالېږلې وه که نه لینذرکم د دې دپاره چې ویروم تاسو تاسو ویرومه ولتتقو او د دې دپاره تاسو تقوا اختیار کړئ پرهیزګاران شئ ولعلکم او ښایږي تاسو د راترحمون تاسو باندې رحم وکړی شي نو نه نیم سوه کاله تېرو چې خو د نوح علیه السلام قوم دا خبره نه منله په شمار یو څو کسان مسلمانان شول فکذبوه پس دې نسبت ته دروغ وکړو نوح علیه السلام ته فانجیناه پس موږ نجات ورکړو نوح علیه السلام ته والذین وا کسان معه چې د سره وو فی الفلک په بیړای کې په کشتی کې مفسرین کرام فرمایي چې نوح علیه السلام سره بیړای کې اتیا کسانو سلویخ نارینا سلویخ زنانا یا بعض مفسرین کرام فرمایي چې نهه کسانو درې د نوح علیه السلام زامنو او حام سام او یافیز او شپږ تنه نورو ښه د ده په امت کې یعنې دغه ټول امتیانې نهه کسانو او دې نه علاوه ټوټل چې یو که نه زناورو سره نو هغه یو سل شپېته دغه وښه افرادو په دغه کشتی کې نو چې دا پرې راغی طوفان پرې راغی نو ټول دنیا باندې طوفان وی راغی ټول حالت تباه شول او دغه یو څو کسان چې دا په دې کشتی کې چې دا بچ پاتې شول بیا دا دنیا چې دا د دغه خلکو نه اباده ده ښه دا کوس تاسو ته کومه دنیا ښکاري دا ټول دغه کشتی ولا خلکو اولاد دی واغرقنا من غرق الذين كسان كذبوا شيء تكذيب كلو بآيات نزمون تآياتنو ان نسبت تدروغ يكلو زمون آياتنو تا انهم بشك دويچي و بشك دويچي و كان ودوي قوما داس قوم عمين لاندو اخبر نراند شيو اخبر نلد و الى عاد او من لقلو قوم عاد تا اخاهم رورد دوي هودا هودا لي سلام هود علیه السلام ته د قوم عاد رور وویلی شو مفسرین کرام فرمایي چې دا ځکه چې هود علیه السلام د دوی د قوم نه و دوی کې اوسېدو دوی کې لوی شوی و دوی سره غم خادي وه دې وجې نه هود علیه السلام ته د دوی خپل قوم رور ویلی شوی دی ښه چې دی د دوی رور و قال اوی هود علیه السلام یا قوم ای قوم زما اعبد الله عبادت کوی د الله تعالی ما لكم نشت تاسو لرا من اله سوك معبودو غيره الى ودد اللهنا افلا تتقون آية پس تاسو نيري گئي تاسو پرزگر کی گئي نا نالله نو يري گئي قوم عاد ان دود علیہ السلام قوم همو دبوتان و عبادت کو درزق دپارا دباران دپارا او دارنگ دو هر یو کار دپاره دی جدا بت جوړ کړی و او دا عبادت به یې کاو قال الملا الذین قال اوی الملا سردارانو مشرانو الذین کسانو کفرو چې کافران شوي و من قومه د ده قوم نه څه ورته ووي انا بېشکه موږ لنراک خامخا وینو تا لرا فی سفاهة په بېعقلای کې انته کمکل یې نعوذ بالله وَإِنَّا بِشَكَ مِنْغَا لَنَظُنُّكَ خَامَخَا گُمَانْ كَوْ پَتَا بَانْدِي مِنَ الْكَازِبِينَ نَ دَرْغُ جَنُونَا او اتمن تے دروغ جن خکاری نوود علیہ السلام تے نسبت تے دروغ ہوکو چی تے دروغ وی
ته پیغمبر نه قال وی هود علیہ السلام یا قوم اے قوم زما لیس بی سفاهت نشته په ما کې بی عقلی زکه مکل نیما ولكني او لیکن زچی رسول رسولیم من رب العالمین د جانب د پالون کی د مخلوقات اذا الله طرف نتا استا پیغمبر را لے گلے شو یما نو بہر زمانہ کی عموما خلق و اکثر خلق بیا عمر تا اس بد د درو کڑے دی دارنگی بد زمانہ کی ام تاسو گوری سمر نے کان خلق دی دا سمر جی تل مت خلقی دی و تو تاسو نو پوہی گئی ابلغکم رسوم تاسو تا رسالات ربی پیغامون دا رب خپل وانا لكم او زو چیم تاسو لرا ناصح نصیحت کون کیم امین امانت دار ما یا ناصح خیر خوایم امین امانت دار ما سازو خیر خوایم تاسو ته عزم نه بچ کوم او امانت دار ما د الله تعالی په پیغامونو کې رد بدل نه کوم سن چې الله فرمای او عشان تاسو توامه او عجبتم ای تاسو تعجب کوي ان جاءکم ان تاسو حیران یی ان جاءکم دا شراغل تاسو تا ذکر نصیحتو من ربکم دا جانب دا رب ستاسو علا رجل پدا سیو سڑی باندی منکم جستاسو دا جنس دا دی بشر دی تاسو زکا حیرانی چی دیل سنگ پیغمبر کی دیشی دا خو سڑی دی دی خو خوراک کی دی خو سخاک کی یعنی خوراک کی سخاک کی دا سی سڑی بی پیغمبر نشی کی دی لکن نبی علیہ السلام بانے چی مشرکانو اعتراض کرو تو خوئی گرزی را گرزی پا بازار انو کی تو خوراک سکاک کی تو سنگا پیغمبر نوی حود علیہ السلام اخبر کم تاوی تاستو عجب کوئی چی دا سیو سوڑی باندی سیت را غلی دی پیغمبر را غلی دا چی اگا ستاسو جنس ندی ستاسو پشان کینی پاسی خوراک سکاک کی لینزرکم دی دا پارا چو یری تاسو وزکرو او یاد کئی اس بغواق کی جعلکم چی اگرز ولی تاسو اللہ تعالی خلفاء خلیفگانو من بعد قوم نوح رستو دا قوم دا نوح علیہ السلامنا نوح علیہ السلام کم چی اللہ تباکو ان رستو تاسو اللہ تعالی پس مکی خلیفگان کلی وزادکم او زیادی کو تاسو تا فی الخلق پا بیدائش کی بستتن قوتو طاقتو او تاسو اللہ تعالی طاقت درکو قوت درکو استاسو جسمونا نورو قومونو پا نسبت بانے سمرت طاقت وردی نو قومی عاد چیو کنا یعنی دا نوود علیہ السلام قوم دردی زب مضبوط طاقت ورو خا نمر طاقت ورو کنا چی دا دی کچر یو اون بونی سلا دا سانگونا ان دا ویخ نبیراو باسلا خا سره د جړلو درو طاقت ورو دی فذكروا پس یاد کوي آلاء الله نو دی په خپل طاقت باندې غرور وکو تکبر وکو چې بس یو نو بس مونږ یو دا رس خو مونږ کو فذكروا پس یاد کوي آلاء الله نعمتونه د الله تعالی لعلکم خارج تاسو دا تفلحون تاسو کامیاب شي الله تعالی نعمتونه یاد کوي د خپل طاقت او قوت باندې غرور مه کوئ دا خو یو صادق درنه ووته یو درکه هیڅ هم پاتې نه قالو اوی دوی اجئتنا آیا ته راغلی یې مونږ ته لنعبد الله چې مونږ عبادت وکړو د الله تعالی وحده یوازې د هغه ونظر او پرېږدو مونږه ما هغه خدایان کانوو یعبدو چې عبادت به کاو آباؤنا پلارانو زمونږه یعنی هغه بوتانو عبادت مونږ پرېږدو دغه بوتانو بس مور او پلار عبادت کاو پلارانو عبادت کاو فاتنا ان تخم تدري الناس ناصر يخكاري دا هر اس دمر دا کائنات یواز الله چلو لشی چې موږ یواز دا عبادت وکړو نعوذ بالله ولین شي چلو لې الله تعالی چلو لشی لازم کو دا ټول کائنات الله پیدا کړی دی ولا چلو لشی فاتنا بس تراولا من تا بما اغا تعدنا چې دی وعده کې موږ سره یعنی اغه عذاب راولا چې موږ سره وعده کې ان كنت كچریت من الصادقين درشتونو نا کتر تر ترشتونو نه تر ز پیغمبر ما
انا بس مانستا خبر انا منوزا تا غزاب راولا دمرا لسترق سبنسترق وخدي. قال يهود عليه السلام قد وقع قدك زرواكي شو يعني واجب شو عليكم بتاسو باندي من ربكم دجاني بدرب ستاسو رجس سو واجب شو عذاب وغضب او قهر غصة دل تلا. اتجادلونني اتاسو جغلك ويما سرا في اسماء بيوسون منكي سميتموها ستاسو كي خد دي اغيلرا دغه نومونو لره تاسو په خپله کېښودې دي په خپلو لاسونو بوتان جوړ کړل بیا به له نومونه کېښودل چې دا پلان کې بوت دا پلان کې بوت دی انتم تاسو و آباؤکم او پلارانو ستاسو ما نزل الله چې نه دی نازل کړی الله تعالی بها په عبادت د هغې باندې من سلطان څه دلیلو الله تعالی پرې څه دلیل نه دی نازل کړی تاسو په خپلو لاسونو باندې جوړ کړي دي او بیا به له نومونه کېښودې دي چدا بلنکی بودا کر گئی بلنکی بودا کر گئی فانتظرو پس انتظار کوئی انی بشک ازو ماکم تازو سرا ان المنتظرین انتظار کون کو نیما تم انتظار کم تازو میں انتظار کوئی اللہ تعالی غضب پچا بانے نازی فانجیناہو پس من نجات ورکد ہود علیہ السلام تا والذین واکسانو تا مغاہو چد سر رو اندو من ایمان روڑو برحمت پرحمت سرا منا دا جانب دا منگنا وقطانا ومنکٹ کو دابر اللذین بیخ دا آکسانو کذبوش تگزی بکڑو بی آیات نازم دایتنو وما کانو اونودوی مؤمنین مؤمنان وإلى ثمود اخاهم صالحا وإلى ثمود او منگلی گلو ثمودیانو تا اخاهم رد دوی صالحا صالح علیہ السلام مدی رکو کہ اللہ تعالی دو صالح علیہ السلام دو قوم سمودیان واقع بیانے سمودیان چی دی دا ہم دو نوح علیہ السلام پا اولاد کیو سنچ دی نمخ کی قوم عاد سے کرتی رشو نو عاد و سمود دا دوانا چی دی دا دو نوح علیہ السلام اولاد کی دی خوا دا دی دوانو پا میس کدوم را زبانا نا دی رشوی نو دلتو سا اللہ تعالیٰ ورپسی دا سمودیانو ذکر گئی دلمخ کے چکم کمیان ذکر شو آئی تا عادی اولا ہوئی او دے سمودیان تا آدی ثانی ہوئی اندے ہم پو طاقت کی پا قوت کی او دارنگی جسامت کی دا عادیانو پشانو خوا دا عادین او سمودیان چی دی دی دا ترونو اولاد دے خوا زکا چی دا سمودیانو او عادیانو دا دی پا نکانو کی یو ساریو ارم نمو داغو دا ارم دو زامن چی داغو یو نم عیمسو او دا بلوم عزراو عیمس پا اولاد کی عاد پیدا شیو او دا عزرا پا اولاد کی سمود پیدا شیو نو چکم اولاد دا عاد نا پیدا شو او خور شو آیت عادیان اویلی شو او دا سمود چکم اولادت آیت سمودیانو ویلی شو خان مسلم چی عادیانو آجدن سمودیانو همو اہل سمود و عادان خو اللہ تلا تبا کلل حلاک کلل سمودو هم دخ کشن حالو زکا چی دی هم دخ پل پیغمبر خبرن مدلا نو قومیات تا اللہ تعالی حود علیہ السلام را لے گلو او سمودیانو تا اللہ تعالی صالح علیہ السلام پیغمبر را لے گو دلتکو هم صالح علیہ السلام تا اخاهم یعنی رورد دوی چی دا صالح علیہ السلام چی دی دا سمودیان رورد دی یعنی دی سر روسی گی او دارنگی سر غم خادی دا او دا دی نکونو نکون چی دی نکون اغا رون دی بلد دا دی چی دی اغا نصب چی دی شجرا اغا پا نکونو کیو کی خواب زگو تا رو دا دیویلی شوی دی تا دی تفصیلی کسا دا سی دا یا صالح علیہ السلام اللہ تعالیٰ کل دیتا پیغمبر راو لیگو صالح علیہ السلام خبال کوم دا تبلیغ کاو کوم دا دا خبران نمانلا آخر چی کوم دا دو دا دا تبلیغ نتنگ شو نو دیتا اوی چی تا دا سی یا موجز من تراولا چکم من غوارو من با بیابتا بن ایمان رالو صالح علیہ السلام و تا ایج تاسو سو غ نو
دی کوم ته وی چې زمنګ دا کوم غر دی کاتبا د دې غر نه مون ته د لسو میاشتو ملار به اوخه هغه راوباسه مونږ به خپلو سترګو باندې ووینو. صالح علیه السلام دوه رکاته وکړل او الله ته متوجه شو سوال یې وکړو. نو الله تعالی د صالح علیه السلام په سوال باندې معجزې په طور باندې د دښت کې غر د یو غټ ګټ نه اوخه راوباسله لسو میاشتو بلار به هغې بچی م راوړو. دې ټولو په خپلو سترګو باندې ولیدل. ډېر خلک پکې مسلمانان شول، ایمان یې راوړو. او نورو ډېرو اراده وه چې ایمان راوړي، خو چې کوم مشران سرداران د قوم هغې هغه نور ګمراه کړل او بې لارې کړل. بیا چې صالح علیه السلام پوه شو چې دوی خو خپله وعده پوره نه کړه، دوی خو ایمان راوړو خو ایمان را نړو، نو دوی ته یې وویل چې تاسو خو هغه وعده پوره نه کړه، اوس داسې کار وکړئ چې دا اوښه چې دا د خیال ساتئ، دل تکلیف مه ورکوئ، ګن د الله تعالی عذاب به در باندې راشي. صالح علیه السلام دوی ته دا خبره وکړه. اوښه چې وه هغه به په دې ځمکه ګرځېده، دغه کلي کې د ښار کې به ګرځېده. او صالح علیه السلام ورته ووي چې دا اوښه کوم ځای کې خوراک څکا کوي تاسو دا مه منع کوئ. ناقة الله ده، دې ته د ناقة الله یعنې د الله تعالی اوښه نسبت ورته وشو، ځکه چې دا د الله تعالی په حکم سره یو ګټې نه پیدا شوې وه. دا اوښه چې وه روایتو کې راځي چې دې به یو کویه وه په دې کلي کې چې هغه کوی نه بلې ټول کلي والا اوبه څکلې او به بېته نه وړې او خپل سره به دای نه اوبه کول. دې اوښې به هغه کوی نه اوبه څکلې او ټول به بېته نه څکلې، یعنی خالي کاو به. نو صالح علیه السلام دې د پارلمر مقرر کړو د اوبو چې یو ورځ به دا اوښه اوبه څکي او بله ورځ به دا ټول خلک او دا سروي دې اوبه څکي. دغه شان نمبر باندې باندې مقرر شو. یو ورځ به اوښې اوبه څکلې د هغه کوی نه، خلک به له څوک نه راتلل، او بله ورځ به دغې خلکو او دې سرو اوبه څکلې د هغې کوی نه. خو چې کومه ورځ باندې به د اوښې لمبرو د اوبه څکلو، نو باقاعده روایتو کې راځي چې به دومره پای کول که نه چې د ټول کلي لمبس و د هغې، یعنې به کافي کېدل، هغې به پای څکل استعمالول به. خو دې دومره بدبخته قوم و چې دی اوښه برداشت نه کړی شوه، او دوی د اوښې د قتل منصوبه جوړه کړه، خو یېرېدل د الله تعالی د عذاب نه. نو دوی په دې قتل باندې زړه نه شو کولی. البته وي په دې کلي کې دوه ښځې وي، ډېره ښایسته وي، او دا ښځه ډېرې عظیمه فتنه ده. ښه دې ښایسته وي، د دې څاروي وو، نو هغه څاروي هغه دې سره دا غم و چې زمونږ دا څاروي به د لوږې نه مړه شي، او دې ته اوبه پټې باندې نه ملاوېږي، او لحاظ دا اوښه مخې له لرکول غواړي. نو دی دا لالچ خلکو له ورکو چې څوک دا اوښه مړه کړي، نو که موږ غواړي او که زموږ لوڼو سره نکاح کول غواړي موږ تیار یو. نو یو دوه نوجوانان چې وو هغې بدبخته هغې د دې اوښې په قتل پسې راپاڅېدل. او دارنګې کوم لار باندې چې به اوښه تېرېده هغه لار کې ورته د یو ګټ لاندې پټ شول، چې پوه شول اوښه را روانه ده، نو یو پرې دغه شي غزار وکړو او بل ورغې او هغه خپې وله کټ کړې او مړه یې کړه. پیسه چې کوم بچی و نو هغه بچی وتښتېد چغې والې او یو واپس په هغه ګټ باندې وردننه شو. صالح علیه السلام خبره شو چې دې ظالمانو خو هغه اوښه وچله. نو ورته یې ووي چې ستاسو عمر صرف درې ورځې پاتې شو، درې ورځې پس به تاسو باندې الله تعالی عذاب راځي. بیا هم دې قوم هغه خبره په ټوکو باندې واغسته. نو بیا ونه باسله او ورته وایي عذاب به څنګه راځي، په کوم صورت باندې به راځي، په څه شکل به راځي. صالح علیه السلام ورته وایي ښه واورئ،
دا غذاب تپوس کوئی واوری سبان دا جانت پرس باندی بستا سو مخون زیاد شی بلورت بستا سو مخون سر شی او بلز بستا سو مخون تول شی و اللہ غذاب برا شی دی چوار دل دا خبرا نو دی دا صالح علیہ السلام دا قتل منصوبہ جوڑک لا سکسان اغی دا شپی صالح علیہ السلام کو تقلل او دی پکور کے اللہ چی اللہ تعالی آکسان و بانی خلق و بانی پلار کے کانے اوارل او التکی حلاکل بیا چی سنگ سبا شو زیرت رشو دی مخون زیر شو مخون زیر شو خو بیا هم دی تو بناو باسل دا سی بدبخت کوم چکل دی انسان دا لاکت و خراشی بیا دتا گناہ گناہ نخ کاری گناہ کلوہ تا گناہ نخ کاری بلو رز چی سنگا و پسید جمعی رشو ندی مخون تک سرشول او پدر مرز با ندی مخون تک تورشو ندی یکی دراغ چی سنگ حلاکی گو تباکی گو با انتظار که کی ناستل چی اس با دکم تر اپنا غذاب رازی دی که زلزل راغلا او دا پاس نپی یو ناگهانا چی غو حالشو چی بای وجه ندی با غذی باندی مرشول او پر مخیر اپری وطل نو اللہ تعالی دل تکی دو صالح علیہ السلام قوم قوم سمود واقع بیانی خان ویلا سمودا او من لگلیو سمودانو تا اخاو مرور ددوی صالحا صالح علیہ السلام قال اوی صالح علیہ السلام یا قوم اے قوم وزما اعبدو اللہ عبادت کوئی دا اللہ تعالی ما لکم نشت تاسو لرا من الہ سک معبود غیروہو الہوت اللہنا قد جاعتکم پتاکی سر رغل تاسو تا بینتن دلیل ان ربکم دجانب دا رب ستاسو هازی ناقت اللہ دا اخد اللہ دا لکم تاسو لرا آیتن یو نخدا بذروها پس پرک دے دے اخی لرا تاکل چی خوری فی ارض اللہ وزمکد اللہ تعالی کی ولا تمسوها او لاس موروري دي اخلرا بسوء وبدن السنة فيأخذكم پس ابني ستاسو عذاب أليم عذاب دردناك عذاب بدبان راشي واذكروا او يادكي اذ بغا وخكي جعلكم شعورزوا لتاسو الله تعالى خلفاء خليفقان من بعد عاد رست قوم عادنا وبوأكم او زیدرک تاسو تا فی الارض پزمکا کی تتخذونا تاسو نیسین تاسو جوڑوی من سوحولها دا اموارو زمکو دا اغینا قصورا محالونا و تنحتونو تاسو کنی تاسو تراشوی الجبالا غرنا بیوتا کورنا ان تاسو بغرنو کی کورنا جوڑوی دنو تاکت قوت اللہ تلاور کلو چلی بغرنو کی دن کورنا جوڑ کلو خان فَذْكُرُوا فَسِيَاتْكِ آلَى اللَّهِ نِمَتُنِتَ اللَّهِ تَعْلَى وَلَا تَعْسَوْ تَعْسُ مَقَرْدِ فِي الْأَرْضِ پَزْمَقَكِ مُفْسِدِينَ فَسَادْ كَوْنِكِ قَالَ الْمَلَوْءُ الَّذِينَ اوی سردارانو آقسانو استقبو استقبور کرو من قوم تاغد قومنا لِلَّذِينَ آقسانو تا استضعفو چکم زوری گر لشیو لمن آمنا دا پار دا اغا چاچی بانے راولیو منون دا دوینا سیو تاوی دی مشرانو سردارانو اتعلمونا آیت تاسک وحیبی انا چی بشکا صالحا صالحا علیہ السلام مرسل آلگلی شوینین پیغمبرنی بیر ربیه دا جانب دا رب خبل قالو اوی دی مومنانو انا بشک من اما پاہ سبان دی اورسی لبیه چرا لگلی شوی دی پاغی سرا دے صالح علیہ السلام مؤمنون من ایمان رانون کیو قال الذين استكبروا قال اوی الذين عكسانو استكبروا اشتكبور کرو یعنی سردارانو انا بشک من باللذی پا خبر باندی آمن تشتاسو ایمان راولی دی بهی پاغی باندی کافرون انکاریانیو کافرانیو ایمان کفر کرو من نمنو فعقروا الناقتا فعقروا پس اغی قتل کرا الناقتا اوخا وعاتو او اینا فرمانی وکلا عن امر ربهم یعنی تجاوز وکو عن امر ربهم
د حکم درب خپلنا وقالو ویوی یا صالح اے صالح علیہ السلام ائتنا راول مونتا بما اغا غذاب تعدونا چتی وعدہ کے مونگ سرا یا تیارے منگا ان کنت گچری تو نل مرسلین د پیغمبرانونا فاخاتهم الرجفتو بس انسل دوی زلزلی فاصبحوا پستی اگرز دل فی دارهم پخبرو کورونو کی جاسمین پر مخی پراتو فتولا بس اگرزید صالح علیہ السلام عنهم ددوینا وقال بی فرمائل یا قوم اے قوم زما لقد ابلغتكم فتاکی سرا رسول کلو ما تاسوتا یعنی رسول ما تاسوتا رسالت ربی پیغام درب خپل ونصحت ما نسیت کرو لکم تاسوتا ولیکن او لیکن لا تحبون تاسو نخوخو الناصحین نسیت کون کی ان تاسو نسیت ان کی نخوخوی ان تاسو بندل تلا غزاب راغی ولوتن ولوت علیہ السلام انگ نگل واللہ تلا فرمائی دیزن اس اللہ تلا لوت علیہ السلام انگ سے بیان ایخا ای تفصیل بین انشاءاللہ پس اللہ سے مزید برک بیارا شیخا از باغ وقت کی قال چوئی لوت علیہ السلام لقومی اخبر قوم تا اتاتون الفاحشة اے تاثر للکوی بی حیا کرتا ما سبقکم چی سبکت سبکت ندے کری تاسونا راندے والی ندے کری تاسونا بی ها پا دے کار سرا من احد یوتن من العالمین دا مخلوقاتنا ان تاسو دا سکار کوئی دا سکار وقت کرو چا کرے ندے ان تاسو دے کار مؤجد یعنی جادون کیے دا سکوئی انکم بشک تاسو لا تأتون الرجال خام خار للکوی سروتا شهوتا بشهوت سرا من دون النساء الى ود خزنا يعني خزو سرا خبل شهوت نپورا كوي خبل ضرورت دخبل خزو نپورا كوي جما خبل بيانو سرا نكوي او دخ كار دخ خبل جد دسرو نپورا كوي لواتت كوي ظالمانو بل بل كي انتم تاسو چي قوم داس قومي مسرفون تاسو تجاوز كون كي دهان تجاوز كوي نو آغی و تبجاب کسوی وما کان جواب قومه او نو جواب دا قوم داغو الا مگر ان قالو دا چئوی لغوی اخرجوهم اباسوی دیلارا دیچکم مشران سردارانو آغیوی دا مومنان چی دی یادا لوت علیہ السلام دا دک چکم خاندان دی اباسی من قرنتکم دخبل کلینا اباسی انہوں میں شکر دے چھ دی اناسن دا سی خلق تے اتطور کرون چھزان پاک پاکی اگر دا خوڑیر پاکان دیوئی زان پاک پاکی تب وائی چھ بزدی پا دی دنیا کے پاک تی موت گناہگار کارو موت گندہ کارو وبا سی دخ پنے کری نوئی نفع انجینا بس پک نجات پر کو دتا و اہلہو او اہل دتا اللہ مرآتہو مگر خز دتا نا یعنی مگر دجج کم خزوا دارین آئی اخبر قوم سرا لا سوخا دی اخبر قوم پو مذہب باندی و پا دن باندی و کافی روا کارت ودا مدر الغابرین درست پا دک دن گنا نوچی دی کلا دقلی نواتل ناقضی پاتی شوا نوچی غذاب رائی اکلی والا باندی دا پکی وزر و محلاک شوا و امترنا امنگا را اوارول علیه با دوی بانی مطرن باران یعنی باران دا کانو پانزور پس اگورا کی فسرنگی کانو عاقبت المجرمین انجام دا مجرمانو و الى مدین او منگلی گلو اہل مدین تا اخاهم رور دا دوی شعیب علیہ السلام اللہ تعالیٰ فرمائیم اہل مدین تا دا دوی رور شعیب علیہ السلام پیغمبر لے گلو دلتا اہل مدین ذکر دے او بازو ایتونو کی دا اصحاب الائکا ذکر راغلی دی چی منگ اصحاب الائکا تا شعیب علیہ السلام لے گلو و مبسرین کرام فرمائی چی اہل مدین او دارنگی اصحاب الائکا چی دی داجتا قومو نوخا و غدا سی چی والا مرک اللہ تعالیٰ کل شعیب علیہ السلام اصحاب اہل مدین تا اولی گا پیغمبر نو چی کل دی خبر او نمان اللہ او دا خبر پیغمبر تنزیبی ہوکو نو دی اللہ تعالیٰ حالا کرل اینا رستو بیا شعیب علیہ السلام اللہ تعالیٰ اصحاب الائکہ تا ایکوی زنگل تا خا چونکہ اس را زنگل نزدیو
دی وجن و تاسو الیکا ویل شي. بیا په دوم نمبر کې وی الله تعالی اصحاب الیکا ته شعیب علیه السلام پیغمبر ولیږه ښه. نو دا وی دو قومونه دي او دواړو قومونو ته شعیب علیه السلام پیغمبر لیږلی شوي دي. بعض مفسرین کرام فرمایي چې اصحاب الیکا او اهل مدین دا د یو قوم دو نومونه دي ښه، ان دا یو خلق دی. خو بعضو ایتونو کې اصحاب الیکا په نوم باندې یادیږي او بعضو ایتونو کې اصحاب المدین په نوم باندې یادیږي ښه. دلته ورته اخاهم رور ویلی شوي دي، د شعیب علیه السلام ورور. نو ګورئ چونکې نیکان نه دی، نیکونه یو دي، دې وجنې ورته رور ویلی شوي دي ښه، چې شعیب علیه السلام د اهل مدین والا رور دی. هغه څنګه هغه داسې ګوره، د شعیب علیه السلام لاره چې و که نه، د هغه نوم چې و هغه مکیل و، د هغه د پلار نوم یشجر، د هغه د پلار نوم مدین، او د هغه د پلار نوم ابراهیم علیه السلام. یعنی مکیل بن یشجر بن مدین بن ابراهیم، ابراهیم علیه السلام په اولاد کې دی ښه دی. او چونکې په نیکانو کې مدین هم تیر شوی دی، دې وجنه دا خلکو ته اهل مدین ویلی شي. وإلى مدينة أو من لقلوا أهل مدينة أخاهم رد دي شعيب بن شعيب عليه السلام. قال أوي شعيب عليه السلام يا قوم إيه قوم زما اعبدوا الله لله تعالى عبادت كوي ما لكم نشت تاسو لرا من إله سك معبود غيره إلا ودع اللهنا قد جاءتكم فتحقيق سراغ لتاسو تابينة دليل من ربكم دجانب درب ستاسو فأوفوا الكيل بس پورا ورکوي بيمانا والميزان او طول دو قوم چو دم ايوان عبدال کی کمي کاو خلقو نم پیسی پورا وستی او سيز بيولا کم ورکو. نو دي كي دا غط بيماري وا او دا بيماري وس دير آم دا خا خلق نابدال کی کمي کاو حالان كي دا نمرا غط بيماري دا او غط نقصان دي چه د دې د وجنې الله تعالی پوره یو قوم هلاک کړی دی ښه. او الله تعالی د دې ناب ټول پوره ورکول د دې دپاره الله تعالی یو پیغمبر رالیږلی دی شعیب علیه السلام. دې نه معلومیږي چې معاملات خپل صحیح کول دا ډېر ضروري دي. که چېرې معاملات صحیح نه وي، انسان بې د غضب نه نشي خلاصېدی ښه. ولا تبخسوا الناس او تاسو کمې مه کوئ خلکو ته اشیاءهم د څیزونو د هغوی ولا تفسدوا تاسو فساد مکوئ فی الارض پس مکه کې بعد اصلاحها ورسو د اصلاح د ځمکې نه. یعنی پیغمبران راغلي دي زمانه مخکې ای اصلاح کړې ده ځمکه کې، او تاسو دا نه رسو دا فساد ولې کوئ؟ ذلکم دغه خیر بهتر لکم تاسو دره ان کنتم که چرې تاسو مؤمنین مؤمنان. ولا تقعدوا او ګور دلته کې الله تعالی دی یو بل بیماری یادی چې دې کې یو بل بیماری وه، هغه دا دې به لارو کې ناست و، او چې کوم خلک به شعیب علیه السلام له راتلل دوی به هغه یارول او عینه به شوکه کوله، مای به ته یې ناستو او د شعیب علیه السلام سره ملاقات نه منه کول بندول به. ولا تقعدوا تاسو مکینئ بکل صراط په هره لاره باندې توعدون تاسو یاروی خلق و تاسو دونه تاسو مندوی خلق عن سبیل الله دلار دا الله نه من آغسوك آمن چی بان رولی دی بی پدی الله بانده و تبغونها و تاسو لطوی پد دین دا الله کی عوجن کوگوالی پگلیج و اسکرو یاد کی اس پاغ وقت کنتم چوی تاسو قلیلا لون تا فکسرکم پس دیر کلی تاسو تاسو لی مال درکو تاسو لی اولاد درکل تاسو خارشوی پزمکه کی ونظرو اگوری کی فکسرنگی کانو عاقبت المفسدین عاقبت فساد کونکو. نوکا تاسو نسمیگی داگی دغا انجام نبرت ناخلی نسو تاسو بمدخ که حالوی خان. وین کانا طوائفتون او کچر دیو ڈالا انکم ستاسونا آمنو چی مانی راوڑی دی بالذی پا آغاسیز باندی ورسلت به چرا رگل شوی مزپاغی سرا و طائفتون او یو دل دا لم یؤمنو شیمان اندر اولی فاصبرو پستاو صبر کوی ای مومنانو حتا تردی بوری یحکم اللہ چه پیس لو کی اللہ تعالی
بيننا زمن بمياسكي وهو دا الله تعالى خير الحاكمين بهتر بيسد كون كده إن بهتر دي بيسد كون كنا غلا بيسدوكي تاو صبر كوي ددي ممنان تا خطابو كخا